تانا اشرف علي تانا وي رحمت الله عليه واقعي كده ده وي او خدا يو سلي ناس تو روتي خوالا او دا دي خده او دا دي خاون يو بل سر دير محبتو او دير مينه و يو بل سر او مالدارو دا سلي خدم مالدارو خاون دي مالدارو دومره دا خاون مالدارو چه اغا زمانه که گرد چله و خان دارير بي مالو بلا گرده وی بلا و خان و چله وی زمکی وی غلامانو نوکرانو دا ایش اشرت زندگی تیرولا چه دوال روطه خوله دی که یو سلی راگ یو سوال گره او دا بار نوازو که وی دا خوده پنوم خیر را که او سم دا سوال گره چه سوال کهی دی دا خوده دا نوم واسطه کی دا خوده پنوم سوال را خیر را که دی خد روطه را واقشتا چه مون خو روطه تاسم ناسیو او دا خد سوال گره راگه نو لگه ترکاری و روطه پلیت که ورکم چه دا غریب بمنار نوری وگی بیچه ولا ورکم دا خاون ورتی سکه وی سوال گره اوازو که دا روطه ترکاری ولا ورکم وی که نا ولی ولا ورکه مال زمادی تی خیرات که دا خد و تاوی چه یو خو سلیم المده مسافر دی دل دی گتی که نا دا خدا و توی گوه دا خدای نومی واقشت تاوانه ری دا لنبی اغدا اللہ نوم واقشت که دا خدای پا نوم دوده را که اوگیم خیرات را که وی خپل کار بکه دا خدای اغا نوم تا پا خنظر و نکتل او سوالگر او رت زوی چگه موا حالانکه قرآن حکیم که رب العالمین فرمای اما سائل فلا تنهر سوالگری با نرده سپتا لگی نن دی تا تا سوال تا ولار دی که سبا تا خدای داغ در کی ادره ام دا خدای بنده و تم دا خدای بنده تا لم خدای لاس پی در کری دی اگلم خدای لاس پی ور کری دی نو نن تا تا ولار دی که سبا تا داغ در کی ادره یا داغ پا در کی ندر بلچا پا در کی دی ادره او یا چی اسم نین دا خدای در کی خمونگا ادره گو کن سبا با اللہ تا تا موی خوا دما یو بندر آغی او تانه خوش غوخته نو که روزی ده نو غوخته و ما دوره در کره و ما روزی در کره و او تا غورت و تا ما نو سنگ سوال که اتا تا محتاجو پا کار ده چه تا ولا جد پوره کره و نو چه تا ده اغی محتاج جد پوره نکه او رزق ما در کره و ده ما مال کره ولی پوره نکه نو دستار و جد نپوره کن اما سائل فلا تنهر سوالگر را تا ما کدیر شومی نور که نو اسم ور تا موایا یا و تا دعا کوئے خدای دیو بخا رتل بناکے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو ذل کورتا تشریف یاولو چه کورتا لال بی بی تیویس دا خوراک شتا وی او دا اللہ رسولا لگا غوخ چاروڑی واغا می دل ساتلی دا تاخچا کی پرتا دا دادی چه خوراک با بی بیانو لچارو لیگا یا حضور پاک مبارک لنا بول بی بیانو ساتل دا بی بی ورالا تاخچه تاغا خوراک بسی چه ورالا بی کتل تاخچه که خوراک نیشتا کانه پروت ده سپینا بکر پرتا ده احیران شوا وی دا اللہ رسولا دا خو چه اگوه خروره و ما پخپل ده ده تاخچه که خونه اگوه خوص نیشتا لاغی پا ده خو سپینا بکر کانه پروت ده حیران شوا وی سه چل خوده نده کرده وی ار یو چل خومه کرده وی سوالگر راغی و سوالیو که اوازیو که خیر روڑه دا خدای پنو نو مال که دا چه ولا ورکم خو بیا میویر دی سوالگری لینا ورکم پرید دو دعا جهان و مبارک سردار بوگی دا خوراک باغلا ورکم نو سیب سیب ستا دا خاطره می پری خود او سوالگری لیمی ورنکا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل وی دا اقاق وخو دا سوالگری حقو تا ورنکا خدای تی دلکان جوڑ کر اس منگ چی دا کمی دا منگ دا خوراک نفو خدای کانی نجوڑی خودن نفو وجود کی تیرا لکانی جوڑ کردی زلی را لده کانی کردی منگ پردی حقو نخرو لده کانی دی دا سوالگری حقو وخنو پا کانی بدل شو دینا علمان دقا معلومی یسو پردی حق خوری دی کانی خوری دی پردی حق خوری دا پا ظلب دا کانی پشان تی دا کانی پشان سخت بی لکی بی نرمینی نبا دا خدای دا یاری جلا ورزی
او نه به خدای ته دې مایل کیږي او نه به د سترګې نه اوښکه بهیږي. ولې اړه نارام نه دی، اړه کلک دی. اړه ولې کلک دی؟ ځکه د سوالګري حق، د بچی حق، د رور حق، د ګاونډي حق، د مسکین حق، د فقیر حق، د یتیم حق، دا مونږ خورو، دا مونږ پرې فخر کوو. او یو موقع کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کور ته تشریف راوړه، بی بی عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ورته وایي، وی د الله رسوله، وی یو ناشنا خبره درته کوم. وی عائشې وایا، وی اوس یو ښځه راغله، بوډۍ دوه لوڼه وی ورسره، او سوال یې کاوه. وی سوال د خدای په نوم څه شی راله راکړه؟ نو ما سره صرف یوه کجوره پرته وه، بل څه نو. نو ما هغه کجوره په مین نیمه کړه، کجوره مې هغه سوالګرې له ورکړه، یو ونه بل څه نو. چې مې والا ورکړه د الله رسول، نو هغه ښځې کجوره په مین نیمه کړه، نیمه یو لور له ورکړه او نیمه بلېله، او په خپل یې څه خوراک ونه کړ. حضور پاک مبارک فرمائل، من ابتلیا بشیء من هذه البنات، اغا چوک چه دا اغای لور وی یا دولون یا دری، او دی انسان دا اغا لور کل تربیتو که صبره علیهن، دا اغای خیالی و سات، دا اغای خط تربیتو که رب العالمین با دی انسان لده دی لور دا دی تربیت پا برکت جنت ورکی. حدیث کی راغلی، بشیء من هذه البنات، یعنی یو لور دی ولی نی. دا اکثر دی خلکو ته ویم، ویم په لور د جنت زیر راغلی دی، په زوی ګورې نشته. دا نشته که د زوی تربیت تیک ته، که د زوی څوک تربیتو کې علما معلومی او ښه تربیت ولو کې، دله به هم خدای جنت ورکړي. خو سری حدیث کې د دې ذکر نشته، د لور شته، دوه لونه دي، خدای به ښه تربیت دی وکړه، جنت به خدای درکړي. درې لونه دي، او ښه تربیت دی وکړه، خدای به دله جنت درکړي. یو لور دی دا، او ښه تربیت دی والا وکړه، پرده دی وته وخول، اخلاق دی وته وخول، خدای به دله جنت درکړي. نو ډېر خلک په لور خفه کېږي، چې لور یې پیدا شي نو بس رنګ یې تک توري، چا سره خبرې هم نه کوي، او چې زوی پیدا شي نو تماچه او ټوپه خولې اسمان ته نیولې او غرض ورځ یې جوړ کړي، او یو ته ټیلیفون بل ته ټیلیفون، زوی مې شوی دی، زوی مې شوی دی. اورې که پته به راته ولګي، خو چې دا زوی دی لوی شي او ته بوډا شي، کوه ډزې ډزې کوه، که خیري په تا به هم داسې ډزې کوي چې یاد به وسات. چې کله بوډا شي ته خو د تماچې ډز کوې که نه، ابه د ماندې د خولې ډزې کوي، د اوچو د اوچو مر د کو ډزې به راباندې کوي. بیا خوله چینګه نیولې، یاره استاجي زوی مې خیال نه ساتي، یاره استاجي زوی مې کنځي، یاره استاجي هغه مور هم کنځي او ما هم رټي. مې دا هغه وخت وکړه که په لور د خوله چینګه نیولې او په زوی د ډزې کولې، قسم په خدای رښتیا درته ویم، حضور پاک چې کومه خبره وکړي د کاڼي کرښې. زوی تیک ته ښه شی دی، خلک پرې خوشحالېږي، مونږ تاسو ټول پرې خوشحالېږو. ولې د انسان نسب په زوی چلېږي؟ زوینه انسان ختم، لور خو پردی کور ته لاړه. پزوی د انسان وارث دی، پزوی د انسان اجره ګرمی، پزوی د انسان دروازه ګرمی، پزوی د انسان کور ګرمی، لیکن د اخرت لوی اجر د مور او پلار د پاره په دې زمانه کې لور ده. لور په پردی کور کې ناسته، ډوډۍ پردی خوري، او کور پردی وي، او چې لاس اوچتی نو خپل مور پلار ته دعا کوي. خاوندړو یادی نه، او که یادی نو په دویم او دریم نمبر کې یادی، مور پلار یادی. او ډېر مې ولیدل چې بچی ته زامن ته وتښتي، لور ولا د خاوند د کور نه راځي او د خپل مور او پلار خدمت کوي. تاسو نه پته، لور خو رحمت دی د خدای پاک، ما نه به خفه کېږی په دې. دا خو د مکې د مشرکانو عادت و. قرآن شریف کې رب العالمین فرمایي چې لور به کله پیدا شوه نو مخ به تک تور وتښتید، او اکثر به بیا بوتله او جمده به خخوله. بلور به اچره خفګان نه کې ټیک دلل خامخا راځي. انسان غواړي دا چې خدای مال وارث راکې، او دا په قران حدیث کې، قران کې هم ثابت ده. حضرت زکریا علیه السلام هم د خدای پاک نه زوی غوښته وي، او د مریم مور چې کله نظر کو منخته کوله نو اغم د الله پاک نه زوی غوښته، د بیت المقدس ته خدمت ته پاره، او خدای ولې لور ورکړه. نو دا مطلب نه دی چې د خدای نه زوی مه غواړه، نه، زوی کې فایدې ډېرې دي، د خدای نه غواړه، وارث به دې شي.
لیکن دا به نوی کہ دا زوی بس دا خدای رحمت تے و دا لور مصیبت تے نا لور دا خدای رحمت زیم رحمت لور دا غین لوی رحمت دعا گانی بدا تکی پا پردی کور کے خدمت بدے کی غلط دا لور پا مور و پلار دردی گی دا زوی دمرا ندردی گی باہر کے داخو میں دے پورے خبر کولا کہ نبی علیہ السلام مبارک تا عائشی بی بی کہ دا خبر اوکلا نبی علیہ السلام او فرمال چی چالا خدا پاکی اولو رمور کی او دی پی صبرو کی دا مور و پلار و خدمتی وکنو خدا بولا جنت ور کی گورا سوالگری و سوالیو کا نو عائشی بی بی تا نبی علیہ السلام دونوی چی عائشی یو کجور و نتابا خولا لیو کن زان دی نار پری خود ندیر دی خوکلل چی والا دی ورکلا دا خدا پنون چی سوالو چی نیم کار مکا ورکا وا یو خبر دا زمون په دې زمانه کې نن سبا داسې رواجي سوالګري ګرځي خو مالدارانی او په کوڅو کې ګرځي او دا رواج د سوال د پای یو رواج کوي نو بعضې الکان ګرځي او بعضې جینکۍ ګرځي او بعضې جینکۍ د سوال په انداز ګرځي او خلکو له د ګنا دعوت ورکوي نو راتل مه کوه خو دغې خلکو له مه ورکوه دغه جینکۍ چې دا په کوڅو کې سوال کوي خشته جنکه وی گردی ده گناه پا اراده گردی او سوالی بانه کردی دوی سر تعاون مکو داده دوی پا گناه بانی دوی سر امداد ده یا بعدی داسی ما شمانی خطقلا لکان او دی پا دی بازار که ممکنه تاو دری گنو راشی سوال کهی نوزه و تا نصیتو کم دا ما شمان که دی وقتی دا سوال سر بلد شی نو بیا دوی لوی شی او بیا نور گناهونو بانده سری او کار روزگار نکهی نو آغا تا خپل اقل تا خپل دماغ و تاو گورا که پا خب بنیاد ولا شی نور که چه که دا سوال ورکوم دی دا سوال عادی گرزی دی عادت نسی دا خبر گناه ترسی گی او مرا تل شریعت کی مانه دی پا طریقه پوی کمه چه سوال مکاو گناه دا خزویا چه خپا نشی ها دا پین دو روپیو سوالا و بیا بلچان سوال مکاو دا دو روپیو والا و بیا بلچان بچه سوال مکاو و خنخ کاری نسیت وطاو که را تل مانه او کنه داره تا پته نده که مالدار ده او که غریب ده ویده مالدار خیر ده صدقه پا مالدارم کیگی چه تا ده خدای نوم واقعش با دوی ما خبر مکاوه ده که اغیره تر طول نه اول نمبر ده خدای نوم علی ده خدای پا نوم خیر را با هر که اغا خدا خاون ناس تو مالداران نی او خدای وی ما خیرات ورکاو خاون می مورکاو ما وی ده خدای نومی واقعشو خپل کار بکی ورد الله ده نوم حتا کیو که خدا وی چه بس ما خاون مالو چه اغوی مور کور ده خدای پا نومی مور کور ما سکڑی وی کنجوسو وی جندم تیره ده ده خاون ده سر پس معمولی خبر روان شو کبر جنو چه روان شو تین مال طلاق را کن چه طلاق را که دیر خشوا دلالم پلار کرا چه پلار کرا لالم ردت می تیر شو نو بل لری و بل کلی و التا چو غختم نو بل چا سر می نکاو کلا اغا خاون ده دن اخا خاون دو خاطر دیم مال دارو اردن زیاد مال دارو دیم خشتو اردن زیاد خشتو ده ده اخلاق خرابو ده اغا اخلاق خشتو دی شم بخیلو اغا سخیو نو تیک ده چه ده خوشحالو ما چه دیلون بخ... خپاوم چه دیلون بخاون طلاق راکو خوچه ده دیم را تا ده اغا نخا خاو بلو چنو خوشحاله شم و یو ځل د خپل دویم خاوند سره ناست یم ډوډۍ خورم یو سوالګري سوال وکړ په دروازه یې واد وکړ چې خیر راوړی د خدای په نوم نو ما فورا زه خو سخي وم د مخکې نه خاوند نه تپوس وکړ چې که دې خوښی دې سړي له به یو نوړی روټۍ ورکړو لکه د خدای په نوم یې سوال وکړ او تپوس مې ځکه وکړو چې هغه مخکني خاوند خو رټلی وم خاوند مې ویله شابه زر وله ورکړه یو نوړی مه ورکوه غونډه غونډه روټۍ او ترکاري وله ورکوه ولې د خدای نوم یې راته واغېشته نوره ما ډېر خوشحاله شوم چې خدای هغه خاوند و دام خاوند دی زر مې پلیټ کې ترکاري واچوله ما خو مخکې نه م شوق و خاوند مې راته زر در پې د پاسه غوښې واچولې او روټۍ مې راواغېشته او خاوند مې و چا به زر وله یوسه مسکین دی غریب دی خدای خدا کم ځای نه برادري وی چې ورلمه روټۍ مې وله ورکړه او سړي ته مې وکتل حیران شو چی واپس رالم او کار می بدلو خاون ناتوی ولی امی چی خاون یا ناشنا شی می ولیده چی دی ولیدل وی چی دا سوالی که دا خود ما غدول خاون دو دا خواق بلاو او پریر سخا جامو پس خا شکل او سخا پیزار که او ما خوال سوال ورکو وی جلد روکه می ولا ورکو دا خواقو اغا ظالم خوری مالدارو تس چلو شو او مقه دی
او د جیتات خاون د اوخانو ګډو چیلو د مریانو غلامانو خاون او د کورونو خاون خو سوال کوي د خو هغه خاون دی زما. وی ما ورته وی چې یاره اوس دا دې سوال کوي او سړیا یو ځل یو سړی راغلی او زه د ده په نکاح کې وم ستا نه مخکې او هغه سړي سوال کړی و د خدای په نوم او ده ماته وی مه ورکوه. وی ما ته مې خاون وی چې یو ناشنا ده ته بله ویم تا خو هم ناشنه وی زه درته ناشنه ویم. ایمه چې او وایا وی چې هغه سوال د نه چا کړی و او ستا د خدای نوم یې رته اخیستی و او ستا دې خاون تا ته وی چې مه ورکوه زه وم. ما ستاسو آواز اورېده ازو د خدای په نوم هغه ورنه کړه د بل د خدای په نوم غوښتنه وکړه نو خدای پاک انقلاب راولي که نه راولي. اما سائل فلا تنهر سوالګري د خدای په نوم آواز وکړه هغه نه خدای څه شی جوړ کړ دا مال نه هم خدای خلاص کړ دا ځمکو نه هم خدای خلاص کړ دا کورونو نه غلامانو ویندو نه هم خدای خلاص کړ او دې بل خدای ورکړه او اکا خدای راوست د ده په در کې ودرو تا خو نه ورکوله اوس دله دې درکۍ کې نه درکۍ غواړئ که نه غواړئ زما رونو رزق د خدای په لاس کې دی.